خواږه عمرونه یې له ځان سره په جنګ وخوړل. دلته څه خلک لکه اوسپنه خپل زنګ وخوړل. زړه ته مې هله د زاهد خبره ولوېدله چې قسمونه یې د سرو بنګړو په شرنګ وخوړل. ستاسې اولاد د دې وطن خوشبويي ولوټله. ستاسې هوسۍ د دې ځای لاچي لونګ وخوړل. څنګه ګزار و او هډونه یې څه ډول مات کړل. څنګه بلا و او سرونه یې څه رنګ وخوړل. د غزل ژبه دې پسته کړه د ګلاب تر پاڼو. درویش ډېر شاعران خپل کرښ